रहमान रहीम अस्सलाम वालेकुम। सेंटर पॉइंट सरा ज़ैम मोहम्मद फ़हीम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पार्लिमेंटेरियन नौखार के पहला नए जलसवा आगे पस अगवी लाड़ मानसरेता और सही रवान दी DI खान ता द सूबे द्रे बेल बेल रीजन अल तक यही जलसा के लग्या दी मानसरा के ढेर ज़्यादा दागवी खिलाफ यो सख्त रद्द अमल मखतर आ गए। ये मुख्तलिफ वीडियोज़ मखतर आल दुकानदारानू लास के लोटनी वले वा और यो तरीके सरा अगवी खपल एहतजाज को आगा वीडियो हम वायरल शेवेदा बलख्वाता पर DI खान के जकम बैनर लगे दिलवे पागे बांधे स्याही गुरजोल शेवेदा और अलता चकम फोटोजू आगे अलता ख़राब करी दी आगा अगवी कुसकल खोबिया हम दलता चकम खलकती दागवी और शदीद रद्द अमल दे खोबिया हम खटक से रवान दे खलकोला और खलको सरबा अगवी अलता खबरें कई सवाना बल सबा तारीख तेज अलतबा जलसा कई दे वक्त की मुंगसरा इस्लामाबाद ना टेलीफोन लारे अब्दुल मोमन साहब मौजूद दे सीनियर सहाफ़ी दे अब्दुल मेहरबानी दारा तो हुआ है चे खटक से दे वक्त के स्ट्रेटेजी दा नौखार के जलसा को टिकता दाई खपल होम ग्राउंड हो खुबा मानसरा के चकम रद्द अमल रागे और उस पर DI खान के आसान कार्रवाई जलसा को ललता डेर मनना यो चीज को डेर वाज़ेह दे कि दी वक्त द पाकिस्तान जी कम इलेक्टोरल तकसीम दे पागी की डेर चीज़ों वाज़ेह शुवी दी लेकिन पंजाब की नून लीग 50% बरतरी दा बेद PTI चिदे अगा 30-35 ने 40% दा नूर बे इंडिपेंडेंट और वड़ो जुमातों ने चिदे दा गई हम पियो बरतरीश दा तो अगर इक्वेशन चिदे क्योंकि दा इलेक्शन मैनेज की जो प्री पोल रिगिंग हम रवान दे नो अगी के बाद दा चीज डेर वाज़ेह दे कि अगर पंजाब को मैनेज की बेकदसिन खबर के नो पीपल्स पार्टी पूरा सिंध माने काबिज़ दा बे कराची के बायम के मो द पीपल्स पार्टी मंस की यो मुकाबले बलूचिस्तान से अगा बलूचिस्तान इलाक़ी से बलोच कौम परस्त सरदी और बे पुख्ताना इलाक़ी जमीयत उलमा इस्लाम और पुख्तनो कौम परस्त रदी इस्टेब्लिशमेंट चूँकि वो दागी किरदार पर इलेक्शन के डेर वाज़ेह दे अवी दोबारा खैबर पख्तूनख्वा की दा फार्मूला दा इक्वेशन जोड़वल चिदी दा सियासी इक्वेशन अगा डेर जेत यो कॉम्प्लिकेटेड जोड़ शवे दे सुमरा ची इतलात रा रवान दी और अगर दादी ची पदी वक्त की द PTI अल्टरनेटिव से पॉलिटिकल फोर्स नश्ता दे सुबह के और दगी चीज मैनेज कवल दोबारा इस्लामाबाद के हम रसा कशी दी मौलाना फजल रहमान जमात से हम मुलाकातों ने कई NP कम खलक दी अगवी मुलाकातों ने कई अगवी दखबल वफादारी सबूत वर कई इस्टेब्लिशमेंट था पतिर सूरत की सो मुलाकातों ने शिव और बाकी के अगवी खपल दावेलू चरा जमुन तक इख्तिदार राख रही और स्टिल खैबर पख्तूनख्वा से दागा डेर गट चैलेंज दे और पदागी की दागा इक्वेशन मैनेज कवलो के परवेज खटक चिदे आगा लगे दे पर ग्राउंड मानी और दिगी शक नश्ता ची आगा राबितों की हम दे आगा मुलाकातों ने हम कई पतीरो 2 हफ्तों की दागा 100 मुलाकातों ने शिव और आगा यो इस्टेब्लिशमेंट दी वक्त के अगत यो किस्म ला ऑक्सीजन ची दे दागा सियासत था आगा प्रोवाइड की क्योंकि दी खबर की शक नश्ता ची परवेज खटक खपल हम यो मेच्योर सियासी कस्ते और आगा कदागा तेरी फैसले गोरी नागा हमेशा आगा तरफ तजी चरता ची इस्टेब्लिशमेंट जुकावलरी या चरता ची दागी यो किस्म ला हवाई नो दी परवेज खटक पदी सिलसिला की मतलब दागा इक्वेशन मैनेज कवल दोबारा या सुबह की द PTI अल्टरनेटिव फोर्स रावल दोबारा वो दागा यो जुमात दे चूँकि NP हम पदुमर मजबूत पोजीशन न दा जमीयत उलमा इस्लाम ची हम दस्तज़ैन पूरे महदूद दे बल दे गट पॉलिटिकल फोर्स नश्ता दा आगा इक्वेशन जोड़ावल दोबारा बा अवामी जलसी कीगी और दागा अवामी जलसी द स्ट्रेटजी लांदी कीगी खो गट चैलेंज तासु संग पखबला इंट्रो के दा खबर हम मोकड़ा कि उस पदी खबर की इस शक नश्ता जि सुमरा इलेक्शन इशी वेगी के PTI बरतरी दा और दे वक्त की परवेज खटक लगिया दे दगा अवामी रद्द अमल कारी चरा द पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वोट बैंक चिदे अगर बरकरार दे का मुखल कुछ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ या दागी चेयरमैन सरा वफादारी बदली कड़ी दी दागी खिलाफ सख्त अवामी दगरा रवान दे और दगा चैलेंज परवेज खटक तो हम दे दगा चैलेंज पर अवामी जलसू की हो ताकत पैवानों की कम इक्वेशन जोड़ेगी तमाम ख्याल दगा के परवेज खटक चिदे अगा बरतरी आसे लकड़े दा वगा माने मुकम्मल एतमाद दे हर चीज चिदे खैबर पख्तूनख्वा के अगा यो प्लान मुताबिक की मौलाना फजल रहमान तब विफाक की
څومره چې دغه رابطې دي هغه عمره هغه ته هغه دغه کنسنټریشن نه ورکوي ام پی چې دا هغې سره هم چونکې یو خو د هغې عوامي پریزنس هم کم دی که تاسو الیکشن کې کتلي د عوامي نیشنل پارټۍ ووټ بینک ډېر کمزوری شوی دی مولانا فضلرحمان ووټ بینک ښه دی خو بیا هم پی ټی آی هلته یو چیلنج دی نو دغې دپاره اوس د پرویز خټک چې دی دغه عوامي جلسې چې دي دغه روانې دي او هغه به دغه څیزونه چې دغه اکویشن جوړول لپاره یا د خیبر پښتونخوا د الکټورل کالج چې دی الکټورل ووټس چې دی هغه مینیج کول لپاره پرویز خټک چې دی دغه اکسیجن لاندې کار کوي نو عبدالله صاحب د چې کوم ارسه کیږي دا به هم خیر 19-20 فرق راځي که نه نو دا 19 ته خو به دوی به خپله ځان رسوي تاسو ګڼئ چې دې وخت کې چې کوم دوی سره الکټیبلز دي هغه هم نیم وتښتېدل لکه دعوا د شپېتو کسانو شوې وه او پهلنی تقریب کې هلته تقریبا 10 پورې خلک راغلي وو باقي خلک لاړل هغه خلک دومره مضبوط ګراؤنډ باندې دي چې هغه به خپل دومره ووټ والي که پری پول ریګینګ کیږي نو چې هغه کم از کم ځان ورنږدې کي او بیا مخکې باقي کار چې څنګه کیږي هغسې وشي ګورئ دا یو خبر خو ډېره واضحه ده چې څنګه د 2018 انتخابات چې وو د هغې هغه د پاکستان تحریک انصاف نه وو هغه ته ورکړی شو همداسې د 2024 چې کوم انتخابات ویل کېږي چې په 2024 کې به کېږي هغه انتخابات په خیبر پښتونخوا کې د پاکستان تحریک انصاف دی هغه ته باندې ملاويږي دا چیز ډیر واضح دی چیلنج دی وخت کې ټول نغټ چیلنج دی هغه په خیبر پښتونخوا کې دی ځکه چې که تاسو کتلی د پی ټی آی نه چې څومره خلک هغه نور علم خان دی د دې علاوه نور خلک دي هغه د پی ټی آی سره وفاداری بدلی کړي هغوی د ډیر سخت چیلنج مخه ته راغلي دي او هغوی لوټه او ډیر سیزونه هغه ته مطلب عوامي جلسو کې هغه رنګ اوپن نه دي نو دا یو چیلنج خو په خپل ځای باندې برقرار دی څوک چې په ملک کې الیکشن مینیج کوي یا مینیپولیټ کوي نو دغه الیکشن به هم مینیج کیږي خو سټیل آیا چې دغه کم خلک دي هغه خو هغه مره انفلوئنس نه لري دغه چې پرویز خټک خپل ووټ بینک چې دی هغه که د مانکی شریفه پورې یا د نوخار پورې هغه چې کوم ډیولپمنټس کړي دي هغې پورې محدود کېدی شي خو هلته هم تاسو کتلي چې په نوخار کې هم هغه ته د پی ټی آی چیرمین سره وفاداري بدلولو باندې ډېر سخت مزاحمت مخه وه نور الیکټیبل چې دي خو نه پرویز خټک سره د پاکستان تحریک انصاف غوندې هغه د سایفر او د نور د عوامي د انټرنیشنل کانسپیریسي هغه ووټ بینک شته دی نه هغه سره د سمپتي ووټ بینک شته نو پرویز خټک چې دی هغه به څو یو دوه سیټونه خپل مینیج کړي خو ما چې په شروع کې کومه خبره وکړه چې هغه چې کوم ملاقاتونه کوي هغه ته گو هیډ دی او هغه ته دا ویل کېږي چې هر څیز چې دی ته عوامي کمپین کوه هر څیز به مینیج کېږي نو دغه ټول دغه د سیاسي منظرنامه ده چې دا اکسیجن چې دی هغه ته ورکړی کېږي هغه سره سپورټ هم دی او دغه د خیبر پښتونخوا په دغه انتخاباتو کې به پرویز خټک ډیر ونه خي نو 20-30% ووټ چې دی هغه به خپل اخلي آیا دغه ووټ چې دی دا خو ټرانسپیرنٹ نشي کېدی چې هغه دغه جماعت اخیسته دی خو انفارچونیټلی بدقسمتۍ سره د ملک کله هم فری اینڈ فیر الیکشن نه دی شوی خو بیا هم د پاکستان تحریک انصاف ماتولو لپاره یا هغوی د الیکشن نه بهر کولو لپاره تقریبا هغه بار دي د هغې چیرمین په جیل کې دی دغه پرویز خټک یو الټرنیټیو فورس دی چې هغه به یو مزاحمتي عبدالله صاحب تاسو ذکر کوی لګئ خټک صاحب حوالې سره خو د خټک صاحب باره کې یو بیان هم مخې ته راغلی و چې کله آرمی چیف صاحب ملاقات کړو په کراچۍ کې مختلف تاجرانو سره او هغوی هغې کې چې کوم نومونه اخیستي وو هغې کې 2 نومونه یو د محمود خان صاحب بل د خټک صاحب بیا بعد کې د هغې تردید هم راغی او هغه هم یو تاجر وکړو چې نه داسې خبره نه ده خو هغې پورې هغې تیلې ورته کړی و هغې بیان څومره اثر دی او آیا هغه بیان څه دا خبره کوي چې کم کسان اشاره کوي ورته چې ته ورځه جلسې کوه باقي بېغم اوسه هغه کسان هم دې وخت کې لا په یو پیج ټول نه دي ګوره یو خو داسې دی چې دا څیز ډېر واضحه دی چې انټرنیشنل چې کوم پلیئر دي چې هغې د پاکستان په سیاست کې یو اهم کردار دی که هغه سعودي عرب دی او که هغه امریکا ده دا 2 غټ کردارونه او که هغه چین دی دا 3 غټ میجر پلیئرز دي چې هغې د پاکستان په سیاست کې یا د پاکستان په حکومت کې یو ډېر غټ اثر وي دغه 3 طاقتونه چې دي هغه د پاکستان تحریک انصاف سره
کار کول نه غواړي او هغوی خپل ریزرویشن په مختلفو طریقو باندې پاکستان ته د پاکستان ریاست ته را رسولي دي. دویمه خبره زموږ د پی ټی آی ملګري یا د هغه ووټرز دي یا د هغه ایم ان ایز چې کله موږ سره رابطې کوي هغه دا خبره کوي چې اسټابلیشمنټ چې دی د هغې دنده یو تقسیم دی او هغوی دا غواړي چې پاکستان تحریک انصاف چې دی هغه د دوباره پر سر اقتدار راشي او هغوی د پاکستان تحریک انصاف چیرمین سره یو مینه لري. سورج مخکې د یو ملاقات کې د پی ټی آی حامی یو ډیر غټ سینیر فوجي اهلکار نه چاته پوسو کو چې پاکستان تحریک انصاف څخه ستا ډیر وفاداری وي او دا تحریک انصاف چیرمین چې دی هغه انسټیګیټ کوم په هغه باندې کله 9 مای واقعات رال نو تاسو طرف نه هیڅ قسم ریاکشن رانه داغه جمله زما ډیره خوښه شول او هغه داوی چې د سیستم بینیفیشری چې دی هغه کله انقلابي نشي کېدی. نو دا څه خو ډیر واضح دی چې که څوک دا سوچ کوي چې اسټابلیشمنٹ کې دنه با انډیویډوالي هغه ته سپورټ ملاو شي انډیویډوالي د پاکستان تحریک انصاف او دغه چیرمن لپاره سمپتیز هم شته یو سپورټ هم شته خو دغه سپورټ چې دی هغه په فوج باندې په تور اداره انفلوئنس کېدی نشي او د فوج کوم یا د اسټابلیشمنٹ نه زه نه ما خټک سے بارے کې کوم دا خبره ده آیا دا د دې په فائدہ کې دي که نقصان کې دي؟ خبره ما اوریدلې نه ده بخنه غواړم په دې حواله ها دغه خبره شی وا چې کم آرمی چیف صاحب ملاقات کړو تاجرانو سره نو دا غي خبره بیا بار وروته ندیم ملک صاحب پروګرام کې یو تاجر دا وې چې آرمی چیف صاحب دا وې چې دا کسان څنګه راغلي وو څنګه دي او آی کې هغوی عمران اسماعیل صاحب یاد ک اسد کیسر صاحب یاد ک خټک صاحب یاد ک او سره محمود خان صاحب یاد ک سلور نمونه یې غشتیو نو لکه دا التدا نمونه غستل او دوی یادول تاسو غنئ چې دا نقصان کولی شي خټک صاحب د لپاره یو خواته گو اهډ دی او بل خواته دا خبره کیږي. د زما نظر دا نه دی چې د داسې قسم سټیټمنټ سره د پرویز خټک یا د محمود خان صاحب یا د جهانگیر ترین چې دی هغه سیاسي نقصان کېدی شي. دنه په اسټابلیشمنٹ کې دغه یو سیز ډېر واضح دی چې د تحریک انصاف چیرمین چې دی هغه به تقریبا هغه وخت پورې بجیل کې سو پورې چې عام انتخابات نه شي فیصله خدا ده خدا دلتونو موډ څه دی چونکې پنجال صاحب هم روان دی انډیویډ اسټابلیشمنٹ کې بطور اداري چې کوم فیصلې روان دي بطور اداري چې کوم قسم انیشیټیو اخیستلی شي هغه سیزونه نه کمپرومایز کیږي او دغه سیزونه به په مخه باندې رواني. دې وخت کې دوه غټ جماعتونه چې دي چونکې نواز شریف هم د واپسۍ فیصله کړې ده خو دې وخت کې خیبر پښتونخوا چې ده په هغې کې دوه میجر پولیټیکل پارټیز چې هغه عوامي نیشنل پارټي ده او ورسره جمعیت علما اسلام دی هغه په مختلفو ذرایعو باندې ملاقاتونو کې د خپل وفادارۍ دغه ورکوي خو اوسه پورې هیڅ قسم د دوی سره څه کنسنسس چې دی هغه نه دی جوړ په جمعیت علما اسلام باندې خپل اعتراضات دي په ان پی باندې خپل اعتراضات دي خو دا خبره واضحه ده چې پرویز خټک چې دی داغه ته یو سپورټ شته دی او داسې قسم بیانونه چې دي زما نظر دا نه دی چې کوم کلیکټیولی او فیصله شوې ده او داسې بیانونه به د هغه په پولیټیکل کیریئر باندې یا هغه سره چې کوم سمپتیز او سپورټ دی دننه یا چې کوم د سټریټیکلی هغه لانچ شوی دی هغه به نقصان هغه ته ورکړي زه دا نه ګڼم. عبدالله صاحب څه وجه کیدی شي چې جے یو آی او اے این پی باندې اعتماد نه کیږي لګیا دی مخکې هم دوی ګورنمنټ کې پاتې شوي دي که ایم ایم اے وي یا اتحادیه حکومت د اے این پی او هغه ټایم هم دوی تابعدار وو څه مسله نه وه چې سی ورته ویلي دي هغه یې کړي دي اوس ولې په هغې اعتماد نه دی جے یو آی خپل سټرنث هم شو که بلدیاتي انتخاباتو کې دننه هغوی نیمه صوبه ګټلې ده خو بیا هم په هغې اعتماد نه کوي څه وجه کیدی شي؟ ګوره د ان پی خو دا څیز ډېر واضح دی او ان پی مشرانو چې کوم 3-4 میاشتې مخکې هم ملاقاتونه کړي او د هغې نه پس هم هغوی میټینګز روان دي او دا څیز خو لکه ان پی باندې هغه اعتراض اوس نشته چې یاره ډیورنډ یا پښتونستان یا څه خبره هغوی ورته دا شورټي ورکړې چې یاره تاسو الیکشن ته کوشئ موږ به تاسو خلاف هیڅ قسم مینیپولیشن نه کوو او تاسو په پېښور کې موجود دي تاسو ته پته ده چې 1300 الیکشنو کې عوامي نیشنل پارټي چې دی د هغې ووټ بینک ډېر حده پورې کمزوری شوی دی او هغوی هغه خاطرها ښه ووټ چې دی هغه نه دی اخیستی نو زما نظر داسې نه دی چې ان پی خلاف به دومره او نه ان پی په دې پوزیشن کې ده چې هغه په صوبه کې خپل حکومت چې دی هغه جوړ کړی شي که د مولانا فضل الرحمن خبره د هغه باندې مختلف اعتراضات دي خو بنیادي اعتراض دا دی چې کوم مخ ته راځي او هغه مولانا صاحب شور ټیم ورکړي خو هغوی اوسه پورې دې تیار نه دي هغوی دا وایي چې د بارډر هغه غاړې ته چونکې د افغان طالبانو حکومت دی
او دلته جمعیت علماء اسلام ته اقتدار ورکول مخکې هم چې کله دوی په 2002 نه 2008 پورې په MMA کې پاتې شوی ریډیکلایزیشن یا داسې قسم سوچ چې هغه مضبوط شوی هغه دا وایي چې چرته الانکه تاسو ته پته ده چې مولانا فضل الرحمن د TTP حواله سره یا هغه تنظیمونه چې کوم وسله راخستي ده د پاکستان خلاف دا هغه حواله سره مولانا فضل الرحمن موقف ډیر واضح دی هغه دا غواړي هغه دا وایي چې بارډر هغه خو جهاد دی خو دلته چې دی دا جنگ دی دهشتګردي ده د باجوړ په دغه کې مغوی دا ویلي خو وی دا غني نه TTP بارا کې دا نه وایي هغه صرف داعش بارا کې وایي TTP بارا کې لږ خاموش دي دونه کولو نه راځي داوی موقف ورال چې کوم تنظیمونه دي چې کوم وسله راخستي پاکستان خلاف هغه دغه دهشتګردي وایي او داغي خاموش پات کېدو زه ته وجه هم دا ده چې د جمعیت علماء اسلام په مولانا فضل الرحمن باندې مټیک شو غفور حیدری صاحب باندې مټیک شو دا یو وجه خو دا غني چې دسي بارډر نه اغاړه د افغان طالبانو حکومت ته دلته مولانا فضل الرحمن راتلو سره دغه قسم سوچ دی هغه مضبوطې دي شي یا دلته ریډیکلایزیشن دغه لړۍ چې دغه تیزی دي شي نو وی په دې باندې اعتماد نه کوي بل هغه دریم دغه د چې هغه د غلام علي چې کوم دا وخت تیر شو او به ور سره مولانا صاحب ته چې کوم د کمیونیکیشن او نور وزارتونه ملاو باغی کې هغه سره ریپورټس دي چې د کمیونیکیشن یو سیکریټری چې دی هغه په 2 کروڑ روپۍ باندې لګولې شوی او د دې حواله سره د IB هم ریپورټس دي د نور ادارو هم ریپورټس دي د غلام علي هم ریپورټس دي چې هغه په گورنر هاوس کې څه کول او هغه پوسټینګ څنګه او هغه صوبه کې چې دی کرپشن څومره په مخ باندې وړو هغه داوا کوي چې ما یو روپۍ هم نه دا غسته څوک ثابت کړي را باندې دا غلام علي صاحب داوا ده مطلب کم خلکو کم ادارې چې هغه کار کوي دغه ادارو دغه کار چې دی په سیویلین باندې چیک ساتل دغه قانوني دی که غیر قانوني دا یو بیل بیس دی خو دی وخت کې هغه سره ډیر مضبوط ثبوتونه دي او هغه همیشه د مولانا فضل الرحمن مخې تک دي او بیا تاسو دا خبره کوي لګي په صوبه کې خټک صاحب راځي نو خټک صاحب ځان ل راځي یا هغه سره به هم لګ ډیر ټانکې به سره لګي ځان لواده نشي راتله ګوره دا څه کو ډیر واضح دی چې پرویز خټک چې دی کاغه په 2013 کې وزیر اعلی جوړ شو نو د پرویز خټک د یو جماعت نه راغلی د PVP نه راغه سفر شروع شو د قومي وطن پارټي طرف ته بیا د PTI طرف ته پرویز خټک خو انډیویډوالي خپل حیثیت نو پولیټیکل هغه یو سیټ کې ګټل خو وزیر اعلی نشي جوړې دی هغه پہچان چې هغه PTI او بیا تاسو په 2018 انتخابات نه پس هغه PTI سره اختلافات هم شروع شو په محمود خان باندې یا وفاق کې هغه د وزارت ورکول چې داغي هیڅ حیثیت نه وزارت دفاع زما نظر دا نه دی چې پرویز خټک په دومره مضبوطی چې هغه به 2/3 میجارټي سره شي په اکویشن د سي جوړیږي چې هر هغه کس حکومت د هغه پارټي یا د هغه انډیویډوالز راځي چې هغه دومره حد پورې کمزوري چې هغه اس قسم انډیپندنٹ انیشیټیو چې دی هغه نشي اخیستلی او هغه د اسټابلیشمنت محتاج دی په هر فیصله کې زما نظر دا نه دی چې پرویز خټک بزان ته حکومت جوړ کی مختلف لابینګ چې دی هغه روان وخت کې د پرویز خټک سره د اتحادونو کولو مختلف سیاسي جماعتو د اتحاد کولو هم خبرې کیږي او دا څنګه لا اوسه پورې کنفرم نه دي او تاسو ته مولانا صاحب بیا وفاق کې حکومت کې ښکاری نون لیگ سره اتحادی زما مولانا صاحب خو تاسو ته پته ده چې هغه د نون لیگ سره هم ډېر نږدې دی او د PPP سره هم ډېر نږدې دی خو زیاتره په PPP سره نږدې دی دی وخت کې نون لیگ چې دی چونکې نواز شریف واپسی هم ده د سی فضا ده چې یاره نواز شریف چې دی یا نون لیگ چې دی هغه په وفاق کې حکومت جوړولی شي نو زما نظر دا نه دی چې مولانا صاحب چې دی هغه به په اپوزیشن کې کینی هغه که لږ وخت دی که ډېر وخت دی کوشش دا چې څنګه دغه جماعت چې دغه حکومت کې پاتې تاسو وایي چې مولانا صاحب پیپلز پارټي ډېر نږدې خلک سات وړاندې او وی میا محمد سومرو سره ملاقات کړي دي او پیپلز پارټي خلاف هغه په سند کې یو اتحاد جوړی لګیا دي ګوره دا خو تاسو ته پته ده چې زیاتره جماعتونه دي چې هغه اتحاد هم جوړ کی د PTI او د NP اتحاد هم شوی او تاسو ته پته وا جی بالکل مختلفو سیټونو باندې نو دا د الیکشن نه مخکې حربي دي به الیکشن کې ټول الیکشن نه پس چې کله څوک په صوبایي اسمبلی کې یا په وفاقي اسمبلی کې کېني دغه به نمبر گیمي او دغه خبره خو ډیره واضح هي چې سیاست چې د حرف اخر نه پاره کې څه هم کېدې شي نو دا ضروری نه ده دغه یو سیاسي
چال کې دی شي یا د هغوی د الیکشن دپاره خو دا مطلب دا نه دی چې مولانا صاحب چې دی هغه د نون لیگ یا د پیپلز پارټۍ سره یو دومره غټ محاذ ودرولی شي یا د هغه سره دښمنۍ طرف ته روان دی. ډېره مهرباني عبدالله مومند صاحب او څنګه خبره وکړه چې دې وخت کې هم د ښکاري چې خټک صاحب به هغه به ځي خلکو سره به ملاقاتونه کوي عوامي رابطه مهم به کوي او لږ ډېر به ځان له مومنټم گین کوي خپل مومنټم به جوړوي گو کې اوسه پورې هغه څه د هغوی صورتحال نه دی دومره ښه پوزیشن کې نه دي چې هغه دا ووایي چې مونږ سره سټرنث دی خو الیکشن کې لا شته 15 یا 6 میاشتې شته دا جلسې به هغوی کوي خلک به راوباسي هلته به بیا احتجاجونه کېږي بیا به رو دا ټیمپو جوړېږي نو عین ممکنه ده چې نن نه 3 میاشتې پس 4 میاشتې پس حالات لږ ښه شي او څنګه خبره وشوه چې فیصله خو خټک صاحب بخیر وزیر اعلی خو لکه دا خو بیا هم الیکشن دی داسې خو نه ده چې سلیکشن وشي الیکشن کې دننه به خټک صاحب هم څه نه څه کوي صرف په یو لاس مې پړک نشي خطی څه به دې کوي څه به سره بیا ولس کوي او عوام چې چاله ووټ ورکړه هغه به راځي خو بهرحال پاکستان تحریک انصاف پارلیمنټیرین دې وخت کې د هغوی پتنګ چې دی هغه الوزي لګیا دی او د هغوی ګوډی په هوا کې ده یو وړه شت دم اخلو. پروګرام کې یو ځل بیا هرکلی خیبر پختونخوا کې پاکستان تحریک انصاف پارلیمنټیرین او په پنجاب کې استحکام پاکستان پارټي دا دواړه پارټۍ پاکستان تحریک انصاف ماتولو دپاره جوړې شوي دي خو د دواړو سټرګل لږ مختلف دی. استحکام پاکستان پارټي چې کله نه جوړه شوې ده هغه اوسه پورې د یخې کمرې نه بهر نه دي راوتې ټول میټینګونه پریس کانفرنس اجلاسونه ټول په اے سی روم کې کیږي او بل خواته پاکستان تحریک انصاف پارلیمنټیرین انتهایی سخت صورتحال که مونږ وګورو نو پنجاب کې بیا هم پی ټی آی کمزورې وه په پښتونخوا کې مضبوطه وه خو په پښتونخوا کې بیا هم د سخت صورتحال کې هم پاکستان تحریک انصاف پارلیمنټیرین بار روزي او خلکو سره رابطه کوي خلک پته بدرت هم وایي کنزل وینا هم کوي صحیح پې ورمولي خو بیا هم هغوی روزي لګیا دي د دواړو کې فرق ولې دی په دې به خبره کوو د وخت کې موږ سره ډاکټر زاهد انور صاحب موجود دی چیئرمین دی د پولیټیکل ساینس ډپارټمنټ سیاسي تجزیه کار هم دی سر مهرباني ډاکټر صاحب د دواړو پارټو دا فرق څه ښکاري استحکام پاکستان پارټي چې څنګه لانچ شوه او پاکستان تحریک انصاف پارلیمنټیرین ستاسو ډیره مهرباني چې ماله مقرره کړه چې په دې موضوع باندې خبرو کوم دا مختلف پارټۍ چې دي تاسو ته پته ده چې په پاکستان کې کوم پولیټیکل سیستم دی دا ملټي پارټي سیستم دی ډېرې پارټۍ دي پکې او د کنسټیټیوشن مطابق نوې پارټۍ جوړېدی شي لکه څنګه چې دا تاسو پاکستان تحریک انصاف پارلیمنټیرین ذکر وکړو استحکام پارټي پنجاب حوالې سره ذکر وکړو نو دا ټولې پارټۍ دي او هر یو سټیزن چې کوم دی شهري چې دی د پاکستان اوسیدونکي دی هغه ته دا حق حاصل دی نو دا د جمهوریت هغه حسن دی چې هغې کې هر یو د خپل اواز روچتولو دپاره د خپل چې کوم سوچي کوم فکري او هغه د ملک د خوشحالۍ دپاره ملک د آبادۍ دپاره یو سوچ لري نو هغې سره راځي او په سیاست کې ایسالي نو دا پارټۍ نورې پارټۍ هم دي دا پارټو هم تاسو ذکر وکړو دا تاسو د دې په کوم حالاتو کې په وجود کې راغلو هغه هم تاسو ډېر کل کر د هغې ذکر وکړو دې حوالې سره څوک په بند کمرو کې چې څنګه تاسو ذکر وکړو هغوی خپل کوشش کوي خپل جدوجهد کوي څوک د خرابو حالاتو نه باوجود روزي جلسې جلوسونه کوي او خلکو سره ملاویږي تنقید پې کېږي خو بیا هم ملاویږي دا ټول هغه خلک پارټۍ کوششونه کوي خو د کامیابۍ او د ناکامۍ پته هله لګي چې کله خلک دا اون کې اونرشپ راشي نو چونکې الیکشن لا نه راغلی نو تر هغې پورې خو هر یو پارټي به کلیم کوي هر یو پارټي به وایي چې زما سره دونه خلک دي زما په دې حلقو کې اکثریت دی خو اصل پته هغه وخت کې لګي چې کله الیکشن وشي نو الیکشن خو لا نه دی شوی دا هغه ټرانزیشنل پیریډ دی
نو پدې کې دا جدوجہد لا ښکارا نه لري خو حالات داسې دي سیاسي حالات داسې د ملک حالات داسې دي چې دې کې ښکاري داسې چې یو ډېر غټ سټرګل وي د مختلف پولیټیکل پارټیز او ډاینامیکس دا ځل چې به وي هغه د مخکې نه ډېر زیات مختلف وي او سر چې کوم دا صورتحال مونږ ګورو چې وخت کې به لږ حالات مختلف وي آیا دغه پولیټیکل پارټیز انټي عمران خان باندې به ووټ واخلي یا نه څه بل څه به هم پکار وي څه پلان څه ویژن څه مسلې نو دا خو تاسو ډېر اهم سوال وکړو اصلي خبره دا ده چې خلک خو تاسو ګورئ چې دا کم مهنګایي ده دا کم خلک د تکلیفونو نه تیریږي په ملک کې معاشي عدم استحکام دی سیاسي عدم استحکام دی او هر یو کس نه تاسو تپوس کوئ نو هغه د خپلو مسلو حوالې سره د هر د ټولو مسلې تقریبا یو بل سره تړلې دي مهنګایي ډېره ده دې حوالې سره که موږ وګورو نو پکارداري چې دا سیاسي پارټۍ خو فوکس پدې کې چې د خلکو مسلې حل کړي د خلکو چې کوم دا کوم تکلیف نه تیریږي نو په دغه باندې فوکس کړي نو کچره دا چې شنو دا به یو ډېر ښه ټرینډي او تر کومه چې دغه نشي وي نو جمهوریت په دې ملک کې تر هغه نه مضبوطیږي چې په حقيقي معنو کې د خلکو نماینده حکومت جوړ نشي او د خلکو نماینده حکومت باغی چې د خلکو د مسلې صرف د سیاسي مقصد د لپاره بیان نه کی د الیکشن کمپین د لپاره بیان نه کی بلکې چې هغه په حقيقي معنو کې کوشش وکړي چې د خلکو د مسلې حل کی نو علاوه جمهوریت په دې ملک کې مضبوط شي د جمهوریت ادارې په دې ملک کې مضبوط شي ډاکټر صاحب عوامي نماینده حکومت کم یو تیر شوی دی موږ هر ځل جاړو چې دا دھاندلی کیږي او الته پری پول ریګینګ کیږي دار څه کیږي خدا راته وایي چې دا پولیټیکل پارټیز چې کوم دی وخت کې دي آیا دوی په پبلک پلس باندې لاس ایښی دی یا دوی اوس هم په خپله ګوډ اسټابلیشمنټ ته چې تاسو موږ راولی د ولس ته وس کار نه دی دا تاسو ډېر ښه سوال وکړه هم سوال وکړو زموږ په دې ملک کې که تاسو وګورئ نو بالکل زموږ دا کم سیستم چې دی په دې کې خرابې شته د دې نه بالکل انکار نشي کېدی که چېرې تاسو جمهوري ادارو ته وګورئ نو چې کم ایکسپیکټیشن او کم توقعاتو د هغې مطابق یو ادارې خپل کار نه دی کړی خو چونکې که موږ وګورو نو جمهوري طرز حکومت داسې چې دا وخت علي د وخت تېرېدو سره سره دا ادارې مضبوطیږي په خلکو کې شعور راځي او دا سیاسي شعور چې کم دی دا ډېر ضروري دی او په ملک کې خو تاسو ته پته را چې دې حوالې سره موږ وګورو نو دلته د لیټرسي ریټ چې موږ وګورو دلته د غربت لکیر ته موږ وګورو نو دا ټولې خبرې تړلې دي نو چې په دې ملک کې کله غربت سی وایي نو صحیح جمهوریت نشي راتلی که په دې ملک کې جهالت سی وایي نو صحیح جمهوریت نشي راتلی که دې حوالې سره موږ وګورو وخت تېرېدو سره سره ضرورت د دې خبرې دی چې دا سیاسي شعور سیوا شي او هغه به دغه شان سیوا کېږي چې په خپل وخت باندې انتخابات کېږي او دغه انتخاباتو کې خلک د خلکو ایجوکیشن کیږي او خلک ته د سیاسي شعور سیوا کیږي نو دې سره سره که مخکې کوم الیکشن شوی دی اعتراضات پې شوي دي او د داندلی خبرې پکې شوي دي نو ما خو عرض وکړو چې دلته جمهوري ادارې لا هغه شان مضبوطې نه دي سیستم هغه شان مضبوط نه دی نو دا چې مسلسل کیږي نو امید دی چې د مسلسل الیکشن سره دا خرابۍ چې کوم دي دا ښکاره شي او دغه خرابو د ختمولو کوشش وشي ډیره مهرباني ډاکټر زاهد انور صاحب او څنګه خبره وکړه چې یو خو دا ده چې الیکشن تسلسل پکار دی بل الیکشن په ټایم پکار دی الیکشن دې وخت کې ملک کې نشته دی آئینی مدت خو سترګې پټې کړې ولې چې میاشت نه زیاته وشوه چې نگران حکومت ناست دی او هغوی به اوس نور هم 5 میاشتې ناست وي ولې چې نوې حلقه بندیانې به کېږي چې کوم ټایم دی هغه نومبر ورکړی شوی دی دا ستمبر به هم تېرېږي اکتوبر به هم تېرېږي نومبر به هم تېر شي نومبر اینڈ پورې به چېرته موږ ته حلقې ښکاره شي بیا به پورا یو شیډول راځي او هغه به وي ایمل ولی خان صاحب وایي چې موږ له ډیټ راکړی خیر د الیکشن فروری کې وکړی خو ډیټ خو کم از کم راکړی ولې چې ډیټ نه وي نو خبرې بیا هم کنفرم نه دي او بل خواته پیپلز پارټي او پی ټی آی وایي چې نه الیکشن اوس هم په دې ساتو کې اوس شیډول جاری کې او ودن نیکسٹ 50-60 ډیز الیکشن وکړي اوس هم ممکنه ده چې 90 ورځو کې دننه الیکشن وشي خو ممکنه نه ښکاري چې د الیکشن به کېږي یو ډول شان د واخلو
बिया हर कले वायु दे वक्त की मुंसरा सीनियर सहाफ़ी लाहौर ना मुबशर बुखारी से मौजूद दे। मुबशर साहब बहुत शुक्रिया। हमने आपको वक्त तो आपका हमने लिया था अफ़गानिस्तान से मुताल्लिक, लेकिन एक दो सवालात इंतहाई ज़रूरी हैं और वो लाहौर से मुताल्लिक हैं। वो ये है सर कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पार्लियामेंटेरियन तो हमें यहाँ पे कुछ करती हुई नज़र आ रही है, ये इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी कहाँ गायब हो गई है? एक ठंडे कमरे में इजलास हुआ, पार्टी बनी, कब निकल के वो आवाम में जल्द से जुलूस करेगी? जी बहुत शुक्रिया। और ये भी दिलचस्प बात है कि बात अफगानिस्तान पे करनी थी तो इस्तेहकाम पार्टी पे हम चले गए। तो ये बात आपकी ठीक है कि आपको पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पैट्रियट तो नजर आ रही है। उसकी वजह ये है कि जो पीटीआईपी के जो लीडर्स आपके वहां पे हैं वो कॉन्स्टिट्यूएंसी पॉलिटिक्स में मतलब एक्टिव भी थे और उसके वैसे ही देखा जाए तो इस्तेहकाम पार्टी में भी जो लोग थे वो कॉन्स्टिट्यूएंसी पॉलिटिक्स यानी हल्का की पॉलिटिक्स में बड़े अहम थे। लेकिन जो अभी रिसेंटली इत्तलात आ रही थी वो आ रही थी कि जहांगीर खान तरीन और अलीम खान के माबैन कुछ इख्तिलाफात हो गए हैं और इस बात में भी कोई शक नहीं कि जहांगीर खान तरीन के पास काफी ज्यादा बंदे थे। तो चूंकि वो अभी तक वो उसका विविड लाइन नहीं सामने आई, इख्तिलाफात की खबरें बाहर आ गई हैं, बल्कि यहाँ तक भी खबरें आई कि तरीन साहब जो हैं वो कोई अलहदा से पार्टी इस्तेहकाम से हटके कोई पार्टी लॉन्च करने की सोच सकते हैं या सोच रहे हैं। तो ये वाले मामला जो हैं अभी वो बाहर बैठेगा ये इख्तिलाफात का तो सामने आएंगी चीजें, लेकिन बाज़ाहिर तो यही लगता है कि वो अभी फुली एक्टिव नहीं और पार्टी पैदा होते ही इख्तिलाफात का शिकार हो गई। तो जो इसका मकसद था पीटीआई का वोट बैंक तोड़ना, आपको लगता है कि मियां साहब वापस आएंगे तो खुद अकेले संभाल लेंगे या फिर भी कुछ ना कुछ चाहिए होगा पीटीआई का वोट बैंक तोड़ने के लिए? जी देखिए, मेरा ख्याल है कि ये फार्मूलाज होते हैं जो हर दौर में होते रहे। जैसे आपको याद होगा कि इस वक्त पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के 2-3 स्प्लिंटर्स ग्रुप मुख्तलिफ नामों से पार्टी रन कर रही। वन आफ्ताब शेरपाव साहब की अपनी पार्टी भी एक ब्रेक अवे फैक्शन है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का। उसका डैमेज पीपल्स पार्टी को हुआ तो, लेकिन बहुत उसमें आपको दिहाइयां लग गई। इसी तरह ही मुस्लिम लीग नवाज का एक बहुत बड़ा फैक्शन PMLQ के नाम से एक्टिव है, उसको एक बड़ी वो करवाई गई विक्ट्री 2002 के इलेक्शन में, लेकिन उसके बाद वो भी श्रिंक हो गई। मुस्लिम लीग नवाज अपनी जगह पे है। यही फार्मूला अगर आप अप्लाई करेंगे पीटीआई के ऊपर, पीटीआई के साथ एक बहुत बड़ा जो मसला है इस वक्त वो ये है कि उनकी तमाम लीडरशिप जो है ना मरकजी, वो एक तो छोड़ चुकी है, कुछ जो है सियासत से किनारा कशी कर चुके हैं। लेकिन जो साइलेंट सपोर्ट है पीटीआई को, वो सपोर्ट इस तरीके से खत्म करना मेरा ख्याल है मुश्किल होगा। और जिन ताकतों ने इस्तेहकाम या पैट्रियट को बनवाया है उन्हें उसका वोट बैंक तोड़ने के लिए इन पुराने फार्मूला से हटके कुछ करना पड़ेगा। मुझे नहीं लगता कि बहुत बड़ा डैमेज इससे कोई आप पीटीआई को दे सकते हैं। हाँ, अलबत्ता अगर दूसरे हरबे इस्तेमाल करें तो उसमें उसके वोट बैंक में खातिर का कमी हो सकती है। सही। अच्छा सर, ये जो हमारे पड़ोस में जो कुछ चल रहा है पाकिस्तान के अंदर, हमें नज़र आ रहा है कि सियासी इस्तेहकाम तो आ ही नहीं रहा। जब से हुकूमत बदली है, पीडीएम की हुकूमत तमाम के तमाम 17-18 महीने हमें इस्तेहकाम नज़र नहीं आया, और अब जब निगरान भी आ गया तो इस्तेहकाम नहीं, उल्टा हम लोग और ख़राब होते जा रहे हैं। लेकिन इस सियासी इस्तेहकाम की वजह से मुआशी अदम इस्तेहकाम भी आ गया, जो अदम इस्तेहकाम सियासी, और साथ ही सिक्योरिटी का भी आ गया। हमारे पड़ोस में क्या कुछ चल रहा है सर? हम तो समझते थे कि हमारा वहाँ पे स्ट्रेटेजिक डेप्थ है, लेकिन वो तो उल्टा हमारे ही गले पड़ गए हैं। अच्छा, ये जो जब ये डिक्शन का इस्तेमाल शुरू हुआ था कि हमारी स्ट्रेटेजिक डेप्थ है हमारे हमसाये में, जी, तो हम उस वक्त भी ये कहते थे। और बल्कि मैं अर्ज करूं, मैं जब 30 साल कबल आया जर्नलिज्म में तो तब भी हमने ये अल्फाज सुने, जी हमारी स्ट्रेटेजिक डेप्थ है। और हमें ये क्वेश्चन हम किया करते थे कि ये कौन सी स्ट्रेटेजिक डेप्थ होती है जो आपके बैक पे होती है, टेल पे होती है। यानी एक तो ये बात हमें कभी समझ नहीं आई। दूसरी अर्ज ये करूं कि जब से पाकिस्तान बना
तो वो जहाँ पे हम अपनी स्ट्रेटेजिक डेप्थ को फोकस किए हुए हैं, वहां से हमेशा ही इस तरह का सलूक हुआ, वो किसी का दौर भी हो। मतलब और उसके बाद ये यहाँ तक के जब तालिबान बने 90 की दहाई में, और उसके बाद यहाँ पे जो पाकिस्तान के अंदर अनरेस्ट हुआ, उस पर भी जब रियासत पाकिस्तान उनसे बात करती थी कि जी ये जो टेरर नेटवर्क है आपकी सॉइल पे, उस वक्त तो TTP का कहीं भी वजूद नहीं था, लेकिन छोटे छोटे नेटवर्क्स थे जो पाकिस्तान में उस वक्त फिरका वाराना दहशतगर्दी में मुलव्वस थे, तो तब भी हमें इस तरह का ही कोल्ड शोल्डर मिलता था, या कभी कभार कोई हो जाता था इक्का दुक्का वाकया। और उसके बाद वो हुकूमत गई और दूसरी आ गई जो कि जिनका हमेशा से पाकिस्तान के बारे में नुक्ता नजर कोई अच्छा नहीं रहा। जी। तो उस वक्त भी यही हुआ, और अब हमारी भरपूर सपोर्ट से वहां पे जो हुकूमत है हमसाये में, और हम ये समझते हैं कि अफगानिस्तान एक हमारा जो है मफ्तूहा इलाका तकरीबन हो चुका है, गलतफहमी का शिकार जो हम रहते हैं। और उसके बाद तो बिल्कुल भी हम ये तवक्को नहीं कर पा रहे थे, लेकिन ये जो वाकयात हो रहे हैं और मुसलसल हम जो है उनको कॉशंस भी दे रहे हैं, रिक्वेस्ट भी कर रहे हैं, लेकिन कोई तब्दीली नहीं है। ये तब्दीली क्या आनी थी, ये जो वाकया हुआ है अभी तोरखम वाला, वो तो उसमें तो बिल्कुल ही एक अलहदा सी चीज नजर आई है कि जी वहां पे तामीरात की कोशिश की जा रही है, और पाकिस्तान के मना करने के बावजूद और बाकी डिप्लोमेटिक जितने तरीका है कार्य होते हैं उसके इस्तेमाल के बावजूद फिर एग्रेशन यानी थोड़ी सी फायरिंग भी हुई है। तो हमें इस जो खुशफहमी है उसे निकल आना चाहिए, रियासत को एक रियासत के तौर पे ट्रीट करना चाहिए, और इसको डिप्लोमेटिकली ही ट्रीट करना पड़ेगा। लेकिन बहरहाल ये तर्ज अमल हम मेरे लिए तो कम से कम कोई अचंभे की बात नहीं है, सिर्फ ये अचंभे की बात होनी चाहिए उन दोस्तों के लिए जो हमेशा समझते रहे कि हमारी स्ट्रेटेजिक डेप्थ है उधर, और ये जो नई हुकूमत आई है ये हमारे स्ट्रेंथ का बायस बनेगी, लेकिन चीजें उसके बरक्स हो रही हैं। सर 15 अगस्त 2021 को जब वहाँ पे हुकूमत बदली तो हमने पूरी दुनिया को कहा कि एवरीथिंग विल बी ऑल राइट, सब कुछ ठीक हो जाएगा, आप बेफिक्र रहें। और फिर हम लोगों ने इन्हीं अफगानिस्तान के लिए पूरी दुनिया में वकालत की। उनको तो एक्सेस नहीं थी, हमारे चाहे उस वक्त के वज़ीर ख़ारजा हों या उसके बाद के हों, उस वक्त के वज़ीर आज़म हो या उसके बाद के हों, हमने उन्हीं के लिए मांगा, हर जगह से मांगा और अपना पेट काट के उनका पेट पाला, अपने यहाँ के डॉलर्स वहाँ तक सब कुछ बराबर किया। उसके बाद जो कुछ चतराल में हो रहा है कि वहाँ से 300-400 लोग बड़ी आसानी से आके यहाँ पे हमला कर देते हैं, हमारे जवान शहीद कर देते हैं, तो अब हम दुनिया को क्या जवाब देंगे? दुनिया को तो हम लोग कहते थे कि हमारे हाथ के नीचे हैं, हम जो चाहे वो करवा सकते हैं। जी बिल्कुल, हम दुनिया को कोई भी जवाब देने की पोजीशन में नहीं है, और मैंने जैसे अर्ज किया कभी भी हाथ के नीचे नहीं रहे। ये तो आप अभी की बात कर रहे हैं, हम तो पुराने दौर में जब हमारी भरपूर सपोर्ट के साथ नॉर्दर्न अलायंस को जब वो शिकस्त देके जब उन्होंने अपनी इस्टेब्लिश किया था उधर रूल, उस वक्त भी हम यही मैसेज देते रहे। लेकिन हमें कुछ मामलात पे हमारे जब टॉप लीडर्स उधर गए, अनयूजुअल एक्टिविटी हुई और टॉप लीडर उधर गए कि जनाब ये बंद करवाएं, या ओसामा बिन लादेन के मामले पे, तब भी जो है हमें इसी तरह का जवाब मिला। तो मेरा ख्याल है कि मैं तो और बहुत सारे दोस्त हमारे जो सोचते हैं इस तरह, हम तो बड़े क्लियर हैं कि ये ताकत है, ये गेम ऑफ पावर है, इसमें कोई किसी के हाथ के नीचे नहीं होता। हाँ, वक्ती तौर पे अगर आपके साथ कोई वेस्टेड इंटरेस्ट हो जाए तो थोड़े से बात मान ली जाती है, लेकिन जब आप एक आज़ाद रियासत बन चुकी हुई है, उनका जो करेंसी है पाकिस्तान से ज्यादा स्टेबल है, और पाकिस्तान के बहुत सारे हमारे जो अफराद हैं प्रेफर करते हैं कि स्मगलिंग के जरिए यहाँ से आटा और डॉलर और बाकी चीज़ों तक पहुँचा दी जाएं, और हम रियासत पाकिस्तान होते हुए भी उन चीज़ों को रोकने में नाकाम रहते हैं। और सबसे अहम बात जो मैं अर्ज करूं कि इस हकीकत के बावजूद कि उनकी मैन पावर की एक बहुत बड़ी जो तादाद है वो पाकिस्तान से लिंक करती है हमसाया मुल्क की, उसके बावजूद उनका ये तर्ज अमल है, तो इसके बाद तो हम दुनिया को कुछ बताने की पोजीशन में नहीं है कि जनाब ये बिल्कुल हमारे हाथ के नीचे हैं, या हमारी बात ज्यादा मानते हैं, या हमारे ही बरादराना ताल्लुकात हैं। अब तो हम ये भी नहीं कह सकते।
सर हमारे लिए फिर वे फॉरवर्ड क्या है, क्योंकि हम एक सरहद पे तो ऑलरेडी दुश्मन रखे हुए हैं, भारत से हमारे ताल्लुकात इतने अच्छे हैं नहीं, और जब तक यहाँ पे नेटो था तो हमें था कि हम यहाँ पे मसले हैं, लेकिन अब हम पे तवातुर से वहाँ से अटैक हो रहे हैं और अफगान हुकूमत ये मानने को तैयार ही नहीं कि उनकी सरजमीन इस्तेमाल हो रही है। हमले भी होते हैं, वीडियोस भी जारी होती है और पूरी तरह प्लान करके यहाँ पे हमला करते हैं। तो क्या अब हमें यहाँ पर भी फुल फ्लैज फोर्स रखनी पड़ेगी जिस तरह इस वक्त हमने भारत के साथ रखी हुई है? मेरा ख्याल है कि अभी शायद उस नौयत तक ना पहुंची हो बात, क्योंकि एक चीज तो बिल्कुल तय है कि बहुत बड़ा इकोनॉमी जो है हमसाया मुल्क की हमारे साथ बॉर्डर होने की वजह से वो सरवाइव कर रहे हैं जी। तो पाकिस्तान के पास जो है वो ऑप्शन, और मैं तो कहता हूं कि हमें अपने तमाम नेबर से गुफ्तगू के जरिए तमाम मसाइल हल करने चाहिए, कांस्टेंट डिप्लोमेटिक कॉन्टेक्ट्स होने चाहिए। और हाल यही है, जंग तो किसी भी मसले का हल नहीं, ना हमारी भारत के साथ कोई जंग मसले का हल बनेगी, ना उनका कोई पर्पस होगा, ना हमारा, ना ही अफगानिस्तान के साथ। यानी अगर अफगानिस्तान ये रविश रखेगा तो बहरहाल उसके लिए तो एक वो क्लियर होगा कि अगर हम थोड़ी सी अपना बॉर्डर को टाइट कर देंगे तो ये शायद उनके लिए काफी ज्यादा नुकसानदेह होगा, और उस पे फिर वो उन्हें मतलब बाकायदा बैठना पड़ेगा हमारे साथ। तो चीजों को इस नहज पे क्यों ले जाया जाए? हम तो उनकी बात करने वाले लोग हैं। पाकिस्तान ने बड़ा अच्छा तहम्मुल का मुजाहरा अभी तक किया है और मेरा ख्याल है मजीद करेंगे। डिप्लोमेटिक सोल्यूशन ही दुनिया की हर कन्फ्लिक्ट का जो है रेजोल्यूशन होते हैं, तो डिप्लोमेटिक सोल्यूशन ही तलाश करना पड़ेगा पाकिस्तान को भी, और मेरा ख्याल है कि अफगानिस्तान को भी मैच्योरिटी शो करते, अगरचे वो अभी एक बेबी गवर्नमेंट है, नए मार्जे वजूद में आए हैं, डिप्लोमेटिकली शायद उन्हें चीजें उस तरह हैंडल करनी नहीं आती क्योंकि बेशतर उनकी लीडरशिप मैदान कारजार में ही रहे हैं। तो बहरहाल उन्हें वक्त के साथ समझ आ जाएगी, वरना वो अगर थोड़ी सी स्क्रू टाइट करेंगे आप बॉर्डर को बंद करके, और फिर पाकिस्तान एक बड़ी ताकत है, तो मेरा नहीं ख्याल कि वो ये अफोर्ड कर पाएंगे। अगेन वही बात कि इसका डिप्लोमेटिकली ही आपको सोल्यूशन ढूंढना। और सर आपको लगता है कि अगर चले अफगान हुकूमत राजी भी होती है कि हम अपनी सरजमीन आपके खिलाफ इस्तेमाल होने नहीं देंगे, हम टीटीपी को रोके रखेंगे, उनको मना करेंगे, तो क्या वो इतना असर रखती है टीटीपी पे कि उन्हें कह के पाकिस्तान के ऊपर हमले रुकवा सके? जी देखिए, कहना अगर वो नहीं मानेंगे तो अफगान हुकूमत को कुछ ज्यादा करना पड़ेगा। इसमें कोई शक नहीं है कि टीटीपी के बहुत से ग्रुप्स और बहुत से कमांडर्स जो हैं, जो अफगान तालिबान हैं या मुल्ला हिब्बतुल्लाह अखवंद हैं, उनके हाथ पे बैत की हुई है, उनको सपोर्ट करते हैं, लेकिन अगर वो कहा नहीं मानते तो अफगान तालिबान को एक स्टेप आगे जाके कोई दूसरा एग्रेसिव वे इस्तेमाल करना पड़ेगा। हाँ, अगर चूंकि दाइश का वजूद अफगानिस्तान की सॉइल पे मौजूद है जो कि अफगान तालिबान के कंट्रोल में भी नहीं है, और फिर कुछ ऐसे टीटीपी के नेटवर्क हैं जो माजी में दाइश के साथ मिलके पाकिस्तान में और अफगानिस्तान में कार्रवाइयां कर चुके हैं, उनके हवाले से जो है वो कहना मुश्किल होगा कि वो उनको तो ऑफ कोर्स बातों से या अहकामात से हैंडल नहीं कर सकते, लेकिन अगर ऐसा उनके मामले में भी है तो अफगान हुकूमत को कोई एग्रेसिव पॉलिसी अपनानी पड़ेगी और उनको वहां से कला कमा करना पड़ेगा। और उस पोजीशन में है वहां पे कैसी कुछ कर सकते, क्योंकि दाइश आपने जिक्र किया कि खतरा उनको दाइश से भी है, तो अगर टीटीपी दाइश से मिलती है तो फिर तो अफगान तालिबान के लिए वहां पे खुद सर्वाइव करना मुश्किल होगा। जी, उनको बहुत टफ टाइम मिलेगा, लेकिन जैसे मैंने अर्ज किया कि बहुत चूंकि टीटीपी आपको पता है एक अम्ब्रेला है जिसके नीचे बहुत से तालिबान के नेटवर्क्स काम कर रहे हैं, बल्कि अब तो मजीद ज्यादा हो गए। तो ऐसी सूरत में उन्हें मेरा ख्याल है स्कैन करना चाहिए इमीडिएटली कि कौन से वो एलिमेंट हैं जो डिसोबे करते हैं अफगान तालिबान को और कौन से ऐसे हैं जो फॉलो करते हैं, और उनके दरमियान एक क्लियर लाइन ड्रॉ करने के बाद वो जो डिसओबे कर रहे हैं और जो पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान ताल्लुक को इंतहाई खतरनाक मोड़ पे लेके जा रहे हैं, उनके खिलाफ एक बराह रास्त कार्रवाई करनी पड़ेगी, और वो जो नहीं कर रहे उनको ही यूज किया जाए तो शायद एक ज्यादा मौसर हिकमत अमली हो सकती है।
बहुत बहुत शुक्रिया मुबशर बुखारी साहब मशरिक टीवी से बात करने के लिए। और सिंगा हुई जिक्र हो कचे दुआ इंतहाई मुहिम खबरी दाव कड़े या हुई टिकता अफगानिस्तान नवे हुकूमत ते हो कम अज़ कम अगीता उस सोच पकार दे च दे हल सरावती शी दा न दा च दा हुई का इस्तेमालीगी और भी ना जमुज़ का होने इस्तेमालीगी जमा को इस्तेमालीगी कचतराल के आगा साइड ना हमला की नो कम जना खलक राजी दसमा के ना होने दी रावत ना आसमान ना रागली दी हम दगा द पूरी नागाड़ ना रागली दी स्तासो मुल्क के दन्ना चा हुई सम कई सिंगा हम पाती की दा हुई खपल ज़ेर स्तासो खपल मुल्क ते खुस्तासो द मुल्क ना द बल मुल्क बांधे हमला दा दे द पारा यो मुल्क के होम स्पेस नशी मिलावे दे सो कम इजाज़त नशी वर्कोले नो दा अफगान तालिबान चिकम आगाज़ के IEA दे इस्लामिक एमिरेट्स ऑफ अफगानिस्तान अगुई दा वादा करे वाज दा इज़्म का बच्चा खिलाफ हम ने इस्तेमालीगी नो आगा वादा बा अगुई सिंगा पूरा कई खबर हो देर मुंगम को अगुम कई टोला दुनिया कई हो पा खबर ब्या अमल सहद पूरी की दागट सवाल दे और दे हवाले तो सब पूरे अमल नखकारी लग्या दे नो बहरहाल सिंगा खबर उकड़ा चिराजे बा उमदा का टेबल था पर टेबल बा केने खबर वकावे नो वली ब्या खबर दे हद तब बोझे चे डजी कीगी दे ख़ातम हमला कीगी पतोर खम चतराल के हमला कीगी के ने खबर ख़त्म के दे हल रूबा से दुमरा सख्त मौक़फ़ सोख हम मखबलवे चे तासो ब्याद आगे हल नशरिस्ते और खबर ब्याद हल न पाती शनो ज़रूरत उम दे खबर दे चे के ने खबर हो के उम इसी में खलक के दे हल रूबा से चे दे खम पुख्तून दे अलतम पुख्तून दे नो खबर का पामन ख़त्मीगी टोलो कटा पदे के राजी और दा तोरखम पुला नन तकरीबन दागे दा हफ्ते न ज़्यादा उशू च बंद दा शपगम सितंबर बांधे बंदा हुआ और सब पूरे बंद रहा नो दे नुकसान हम उमदग इसी में था उमदग पाकिस्तान था तग अफगानिस्तान था उमदग पुख्तनों तक की गया दे बल चातम ने कीगी प्रोग्राम वक्त हम दे इजाज़त रहा के अल्लाह पामान।